خبره زه صرف په دې کومه چې یو اسلامي نظام کې یو مسلمان دپاره یو عہده غوښتل ځان دپاره څنګه دي. نبی صلی الله علیه وسلم کې مسلم شریف کې راځي عبدالرحمن ابن سموره ته فرمایي یا عبدالرحمن ابن سموره لا تسأل الاماره، اے عبدالرحمن ابن سموره مشري مه غواړه، عہده مه غواړه، ادو الامانات الى اهلها، نو الى طالبها دی که الى اهلها دی. امانت به خپل اهل ته ورکړي، طالب غوښتونکي امیدوار ته به نه ورکړي. نو حضور فرمایي صحابي ته امارت او مشري به نه غواړي. فرمایي که تا امارت وغوښته وکیل ته الیها، الله به یې دې ته وسپاري، بیا ته پیښه او ذمهداري دې پیښه. او که او دې نه غوښته او تا ته الله پاک هم داسې درکړه خلکو درکړه، نو بیا به الله ستا مدد کوي. ترمذي کې راځي نبی علیہ السلام نه صحابي ورته راځي چې موږ له یو عہده راکا، مال یو امارت را، یو ولایت را، گورنری را، یو سیټ راکا. نبی علیہ السلام نے مطالبه کا. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ورته دو ټوک الفاظو کې او فرمایل وې اے فلانیه څوک چې موږ نه منصب غواړي هغه کس ته موږ منصب نه ورکو. څوک چې منصب غواړي هغه ته منصب نه ورکو. حدیث کې صراحتاً دو ټوک الفاظو کې نبی علیہ السلام صحابي واپس کړی دی. څوک چې منصب په خپله غواړي نو هغه ته موږ منصب نه ورکو. بس دا د اسلام فیصله ده. دغه حدیث پاک لاندې علماء لیکلي دي چې انسان ولې خپله امارت نه غواړي، نبی علیہ السلام ولې نه دی ورکړی. د هغې وجه علما لیکي، یوه وجه علماو محدثینو دا لیکلې ده چې دی خپله امارت غواړي نو دی خپله ځان ته حضرت وایي چې ما درته ویلې، او دا اسلام کې دا شی نشته په ځان ته خپله څه حضرت وي، عاجزي به کوي. دی خپله وي زه حقدار یم، نو د رب العالمین په ذات باندې اعتماد په ځای باندې توکل په ځای باندې په خپل ذات باندې اعتماد وکړو. نو داسې کس سره د الله پاک مدد نه وي. ښه د سره د الله پاک مدد بالکل نه وي. نو یاد ساتي محترمو، اسلام کې دا شی بالکل شته نه چې ته خپله طلب وکړه د یو عہدې.